بله کمال صاحب خوشبختانه زموږ یا که په ټوله کې ووایو د جانان افغانستان د ولسونو نننی سهار له مسکا څخه ډک راپیل سوی د یو خو امن ده او بل ځای نن ښه خبر دا لرو چې د اسیا جام په سیالیو په جریان کې اتلولي خپله افغان اتلانو یا ابدالیانو خپله کړ چې دا د ټول افغانستان دپاره د کرکټ په برخه کې یو ستره لاسته راوړنه ده. موږ وغوښتله چې نن د څو تنو هیوادوالو نظریات او احساسات هم واورو چې دغسې بریاوې څومره په کرکټ برخه کې مثبت رول لري او څومره پر عامو ذهن باندې مثبت تاثیر درلودلی سي. ډېر عالي، ډېر په زړه پورې، د هیوادوالو احساسات، د هیوادوالو خبرې اورو، ورته په تمه یو. سید کمال صاحب دوستان سوینه ماشاءالله بخی دیر دی موږ به د ګوتو پښمیر له څو سره چوت باندې د لغوی سره به څومره چیز موږ په ژوندۍ راپور کې گنجایش او ځای ولو هغو کسانو سره به خبرې اترې وکړو. هله د ملتیا سره وکړي. سلامونه ورور، سهار په خیر. وعلیکم السلام، سهار په خیر. شکر دی الحمدلله چې سهار دی په خیر پیل کړی. سلامات اوسې ورور، خیر اوسې. د کرکټ مبارکي ټول افغانان ته، ټول هیوادوالو ته ډېره ډېره مبارکي وي. ډېر خوند وکړو، ډېر ښایسته میچ وکړو. ابدالیان، افغان ابدالیانو وتوانېدل چې سریلانکا ته ډېر ښه ماتې ورکړي. یاره ډېره قوي ماتې ورکړه، ټول افغانان یې خوشحاله کړل. ډېره ډېره زیاته مننه د ابدالیانو، افغان ابدالیانو ټیم نه. یو ښه خبره لا دا ده چې تر دې مخکې هند ته ماتې ورکړې وه او په 2019 کې زموږ ستاسې عارف هیواد پاکستان ته ماتې ورکړه. هو بالکل بالکل. یو خبره بل ده چې د اکتوبر میاشت کې مونږ چاته معافي نه کوو، پوه شولې؟ د اکتوبر میاشت کې چې دا هیڅوک افغانان هیڅ چاته معافي نه کوي. هند هم ووهلو، سریلانکا هم دوه دفعې ووهله. چا ټیم دغه وخت مونږ ته رامخته شوی، مونږ وهلو انشاءالله. ټوله کې یعنې خبره دا ده، افغانان به یو نقل ورکړي نورو هیوادونو ته. سي وروره، دې میاشت کې موږ سره مه مخ کېږي. هو هو، دا معلومداره خبره ده. اکتوبر میاشت کې دی مونږ سره هیڅ ټیم نه مخامخ کېږي. چې مخامخ شو دا بیا حالات دي. خوندوره لوبه وسوله. یا که په ټوله کې یاد کړو، په دې ټول سیالیو کې افغان ابدالیانو ښه به ځلېدلو. ولې ستا دپاره ځانګړی لوبغاړی چې ښه به ځلېدی؟ موږ خو د اتل خبره ډېره نن کوو چې په دغه عمر کې سی ورته ویل کېږي چې اتل ده، همدغه سی اتل ولې؟ بالکل بالکل. ټولو ښه ښایسته لوبه وکړه. خو په تېره کې اتل صدیق اتل یعنې ډېر ښایسته لوبې وکړې، چې یعنې څلور پنځه پنځوسیزې ووهلې، ففټیانې ووهلې. او کریج جانت بیګا ډېره ښایسته لوبه وکړه، او ورسره غزنفر دغسې بلال سمی ډېر ښایسته لوبه وکړه. یعنې ټول قهرمانان دي مونږ ته. وروستۍ خبره به له تا دا ورو، ځکه دوستان هم ډېر دي چې پر عامه ذهنیت باندې او پر کرکټ باندې څومره ښه تاثیر درلودلی سي؟ یعنې بیخي زیات تاثیر لري دغه، پوه شولې؟ بیا هم په اخر کې زه دا وایم چې ټولو افغانانو ته، ټولو هیوادوالو ته ډېره ډېره زیاته مبارکي وایم. قهرمانان همداسې قهرمانان اوسېږي. تشکر. ورور تمرا مخکې سه، تا سره مې یو دوې خبرې وکړستلی سي او سهار هم سهار نیکمرغه وي. ښه به یې دا فکر خولې لږ پورته کړه تر څو ټول آفرین وسی سو. نوم دې راته ووایه مخکې. خو ورور ماشاءالله ډېر جذبه و، نوم بیخي پاتې سو. نوم محمد شبیر دی. شبیر خان کومه منطقه کې موږ تاسو اوسېږو؟ کابل کې. کابل خو بېله غوې دغه کومه منطقه؟ ارزان قیمت. ډېر الله صحیح ده. د کرکټ په اړه باندې راته ووایه، خپل هم کرکټ کوې، یوازې زما پر کم ته مینهوالې ګورې، کومه برخه مخته؟ مینهوالې ما ګورم او شوق علاقه لرم. کرکټ هم کوې؟ الحمدلله. کله کله جمعې پر رسګاري کوم. صحیح ده. دکانداری کوې؟ څه کاروبار کوم دغلته؟ الحمدلله خپل گزاره کوم. څه ویل لرې د دې کرکټ په اړه باندې چې ماښام تر سره سو سریلانکا څخه هغه جام په اصطلاح باندې وګټه؟ الحمدلله ډېره په زړه پورې لوبه وه. او موږ افغانانو چې څوک په سر څوک هم چې په سر والي د هغه هېڅکله په ځای نه راځي. لکه پاکستان او یو هند موږ ته پاتې دی، نور هر نړۍ ته موږ ماته ورکړې. هند نه یې وګټل؟ او هند نه خو دا اے ټیم ګټلې. ملي ټیم چې کله انشاءالله وګټي، بیا به انشاءالله بیا بیخي خوند کړي. نو بیا افغانستان نه، نو جګ لوبغا جګ ټیم په ټول نړۍ کې نشته. په دغه ټیم کې ستا دپاره اتلان خو ټول دي، خاص په دې ټیم کې چې ماښام به ځلېدلو، کم یو درته ډېر په زړه پورې ده؟ هغه سه ټول لوبغاړي ماته په زړه پورې، یعنی ډېر ښه لوبغاړي دي. خو کوشش پکې اتل ډېر زیات وکړو، کوشي او ډېره ښه سوځلي پنځوسي پوره کړه. او موږ ویلی سو چې د ملي ټیم دپاره، د عمومي ملي ټیم دپاره، موږ تاسې په دغه ټیم کې ښه لوبغاړي ماته کړي دي. الحمدلله بالکل صحیح ده.
او مونږ خپل ټیمونه باید سپورټ کو او په هر ځی کې مطلب سپورټ کو چې مونږ خپل ټیم نورم سره مخ کی کو ماشاءالله خو دا وړي خبره ژوند دې اوسه جزا کړم مرا مخ کې ورور سره مې شرغله خیر سره مخ کې شرغله تاسو سره بخیر خدای دې وکسته بشاینو شکر الحمدلله خپل خیر خاص نوم څه دی مانو عبد الله عبد الله خان کرکټ مینوالي د غسې د خلک سره غونډو تم کې را پیدا شو او څنګه کې نو ورو مونږ د کرکټ مینوالي وا ماشاءالله بیگم یې شاک خپل ګډه د افغانستان لپاره او لوی بریا وا او افغانستان کې بهترین بالران بیگاله ک بلال خان او غزنفر دوه بهترین او مهمه ویکټ د افغانستان لپاره وخت او بهترین او یاړو دینه مخکې مونږ او بل بریا هم لرو دا چې د هندستان په مقابل کې مو ګټله او بل دا چې پاکستان سیم فائنل ته ونه دا بیا بل بریا ولا بس د افغانستان لپاره دا یو بریا ده سیاغه بل بریا ده خدای دې وکړي چې سالم رقابتونه هم دغه سي دوام پیدا کړی موږ ویلی سو چې خلک څومره داسې بریا او ته خوشاله کیږي والا خلک ډیر خوشاله کیږي بس دا خو دې د مینوالو په شونډو باندې خندار وستلی او لامل دا خو موږ ډیر زیات خوشاله کیږو ځکه چې دا افغانستان لپاره غټه بریا و ډیر لا ډیر زیات مننه دته دوستان به ډیر دي رمخ کیسه ستانم څه شه دا رفیق الله رفیق الله مکتب ته خیولې نه اتللی نو مکتب ته نه ځي مکتب ته ځم څه وخت ځي لخيره نیمې بجې نیمې بجې کرکټ کوي که په کرکټ یوازې خوشاله کیږي په کرکټ یواز خوشاله یواز په خوشاله کې راځه تور کله وروره سم راځه څوک سي راځي هغه د مخ کې سي سړی مسه ولا کې جوړي شکر الحمدلله یو مخ کې ورور به خل لکه امبولانس د سي تیز راغی ورسته سي وکته وروره بیرته سلیپونه سو شافته نو ما ځکه ویل ملک له دې ډیر به اجل وینو اجل نه ونه پکې دي ځان راځه احمد شاروالي مروالي به راغلی اخو بدلی څنګه ان شاء الله شکر د خیر ژوند دی اوسې نوم دې راته وای شاکر الله شاهر الله شاکر الله شاکر الله نوم دې څه سخت ولود سخت هم دا نوم دا ډیر خسته نوم دا شاکر الله خان بالکل شایسته نوم د خپل شایسته ځواني او د کرکټ لپاره څه خبرې کوستي خبر کړو به کرکټ بران خبر پرون 15 بجې دې زره تلې ما خاص د کرکټ د خاطر یعنی کار دې متفرې کار هم دلته کار کوم د کرکټ شوق د خاطر کور ته لاړم ما برق وین جنریټر مې ورته پیدا کړ چې برق لاش دومره شوقې ما ولا خې طب بيخي هغه اصلي مینوال اصلي مینوال د کرکټ دې مزه ورته سي مینوال کې پیدا سو پیدا سو کې پیدا نو سو بس تیری مګر تاسو لمینه والي اصلي مینه والي به د چا لوبي خواندار کوي لږ دوستانو ته د افغانستان د ټول لوبغاړي خلوب غاړي دي ټول زمونږ اتلان دي او صدیق اتل چې کوم لوب وکړه واقعا د ستاین والدا خلوب وکړه ان شاء الله ملي ټیم د بارم دغه خلوب غاړي دا یعنی د افغانستان د باندې یو خکی لړی دا نور کریم جنات بیگ خلوب وکړه ټول افغانان ټول خپل خوري وکړه او دغه بریا د موږ د بار ډیر سر بریا ده او ډیر خوشاله یو یعنی سر شه د خوب د پاسه دم ډیر خوشاله ملک موږ ارجخته دي زمرا خوشاله مسه یو خبره ده چې کله کله ګوره د غیژ باندې سم څوک ورته موږ غیژ چې ورته وای کنه د دې اتمن یو برابر چې پکې دې راغورځي خو مشکل افغانان سی بیا و پیلو به شل خبرې کوي چې وزدا و ګوره دا د ملي تطلل د دیم لار پیدا کړي د دیم لار پیدا هغه خو بیا هر یو تفسیر نه دا خبره غلط ده چې زموږ افغانان دي هر کله باید وستایل شي کو به لیک او غټي زموږ افغانان دي غټو بیلل پکشته دوه نفر چې اتمن سره جنگ کوي یو پکې اتمن پکې سمليږي چې هغه زوروري یو دوه یو شي اتمن پکې ودانه شبکېږي پکې یعنی زموږ افغانان دي خوشاله وروره او زنده آباد افغانستان همیشه افغانستان کې ژوندونه اوسه زب هم کار باندې یو ځغ وکم ځکه چې دوی د وخت په اړه راته وایي کمال صاحب د دوستانو احساسات او خبرې تاسو ګوري نو کوم سوال لري یا وخت راته وشه چې څومره وخت نور مشکوالې سو تاغه ته د دوستانو خبرې وایو قلمیار صاحب وخت لرو 15 شپږ دقیقې وخت لرو او دا ګلالی ماشومان چې د پڅنګ کې ولار دي دوی هم کچې غوړې خبرې وکي چې دوی ته وخت ورکړي او دوی احساسات او ډېر خوشاله شو پر دوار سر ګورور کستر یې مسه رجوړه خیره ده الحمدلله تشه مریض زوم یې که څه خبره ده داسې شایسته سم نه ولا بازار دې کار ته راغلی خپل و شایسته ځوان باندې هر څوک خوشاله کیږي او بل صفای خو جز د ایمان ده نو کنه بالکل فدا تاسو نمبر ته وایس ایمان نور الله جان ده پکتیکا ولایت ښا مسافر راغلی که ملمه نه دلته هم کور نه دی وس وسلی نو صحیح خپل وطن ته بیا کله ځینو بس خپل وطن ته بیا د لید مخ خپل کور ته صحیح میاشتو کی کال کی ورځ خپل وطن ته ځی کنه ځکه خپل وطن هم شوینو پختروګي بیا زه ما غونډې پختروګي چې بل وخت تر سره او نه هله پختروګي اوس د کرکټ د شوق په اړه راته وای نوري لوبي دي خوښ دي کرکټ دي خوښ ته ما شمنې لوبي په اړه باندې څه احساس لري نه ولا کرکټ هم ډیر خوښ دي چې به هي کرکټ لوبي بیا موږ به دلته کار نه ته پریک دي خپل کور ته ځان نه راسو بس غواړي کرکټ وګورې نو او کرکټ زموږ خوشاله افغانانو ته ورکې نو
ولا کرکٹ دبر خوشالی لوبه دا کنه سی لوبه شوری بخی سړا احساسات نس کنټرول کولای او بیگانه لوبه دی موږ بیگانه لوبه به د مر پښو کوکه تر ادم خسته لوبه وس ولا سی بخی زموږ د تصور من کې د زس لوبه کې ګپ او فاینل به موږ غنه د چا بالنی ونه چی شي خوند تر کنه زکو تر ډیره په کرکټ پیز ممنه نو بیٹنگ ہوا اشکار خبر ہے صدیق عدل ماشاء اللہ پنجو لوبیو کڑلی پنجو پپٹیاں نے پرکڑ لے کنا او پنڑے کی بابل دسی بیٹ سپن دو سالات کی مات اشکار ہے جنل صدیق عدل دیکھیں ماشاء اللہ غور لبغا دا خیسل لبغا دا پر سر پسنگ غزم پر دا او کریم جنت تا او ټول ډیر خیلو بیو کړل افغانستان ته منطقي هم کوم لبغاړی لري نه لري تاسو او نه ولا همر په کوم خروډي بس ننګال خروډي ده کې هغه یوستا کې چار دې سم ډیر مننه له احساس دې جوړ وسه رمخ کې سي څوک سي ما ته نه مال میږي څوک کم یو او نه وای کوټ دې غوستې ده نو صحیح خیر خیر ګوره کوټ دې نه وای دا په کول دې نه وای دا سر دې وستان منځلې دې بخې صبر برابر ده نو او بس برابر خوشاله دې خیر خیر ده اتر دې والي دې کنه نه ولا تر خو منه دې واه دې مچانو سپری به دې وهل دا پکوله شغه زړه خوشاله خوشاله وي وای وای شوخي به سر کوونو په کرکټ خوشاله ان شاء الله او ډیر خوشاله نوم دې څه دی نوم می نوید نوید خان تخلص نه لري بو زمانه کې خور نوید رنگ ده هره نوید ننګر هره او دا زمانوم دی صحیح مرګر به ولې سدوا تخلصونه ټاکلې دی او د پوره وړس غپټ تخلص نه نشته نشته خوشاله خو ان شاء الله خو ډیر خوشاله چار دې سم ډیر من دا غي واجی کاکا مر سره اول کې هم خبرې ډېرې اول دی پیاد ډېرې ساتي ویل تل ز په اړه برخه کې معلومات لر اوس مګې شاخ وته چې نه معلومات نه لرم زه د کرکټ په کامیابی باندې ډېر زیات خوشاله یم مجاور سره یو ځنه ګرد افغانستان خوشاله سه ز په کوټه کې ناس هم چې خلې د لوبه وګټل دی باندې می ټوب کړو وته دی باندې په ټوب پوس جره سړی جره دی رنگولې اوس کې دی په شاولاس ته دې ملک دې خوار دې زبیتلی ملک دې کامیابی دې پاره ز خوشاله سم چې پورته جو وته کنه دا که صدا مې خدای داسې ځوانان موږ لرو او داسې خلک موږ لرو دا دې افتخار خبره دا ډېر موږ په دې باندې احساس راځک چې احساس په وجه باندې یعنی افغانانو ته یو خوشحالي دا و چې وصول راغلي د بل خوشحالي دا چې کرکټ ګټل کیږي کنه الحمدلله بل په ملک کې اسلامي نظام د شرعي نظام د دې زیات خوشحاله یو بیا د سې کامیابی چې په دې اسلام کې راځي دا به ګرد دنیا ته معلومه شي دا افغانان دي په پوز د کم ځای ته زه خو په خپل د پختیا ما د پختیا کنداري جواب ولیکې نو بس کندار سره وخت ډیر تیر کړی دورې دی وخت تیر کړی او مل مفاله خلک دي څنګه خلک دي کنداریان ماشاءالله ډیر ښه خلک او ولا نیمه جبه دی بخیز دکړی د دورې جوړ وسیا چې کاکا نه نه عزت من څه خوشاله کمال صاحب دا وې زموږ د دوستانو سره خبرې ځکه دلته د کاروباري خلکو ځای ته راغلی یو خدای مکر چې د ګټي پر ځای تاوان ور ونه رسو ځکه دلته دوستان را رسیدل ډیر دي که خبرې ور سره کوم ممکن ډیر وخت ونیسي موږ به صرف دومره وایو چې افغان تلان ک کامل لوبغاړي وي او ک عبدالیان وي ک نور په ټیټه ساته تر دې هم کم کسان وسیږي الله دې وکړي چې همیشه د افغانانو لپاره بریا راوړي الله دې وکړي چې همیشه د افغانانو لپاره شنوم راوړي ګوري د افغانستان پښیګن باندې لدی کوښنی نه پایل بیا تر رس پنجری پوری هر سړی خوشاله کیږي نو هله دا د چخپل اتلانو تامیشه دواګانې وکړي ترڅو مرد دغه سی ورځو شایدان و سیجو لکنن سیراغ دوستان را غلی دی او د ټول زړه د خبري وکي خو وستا د شایز ګلونه ډیر دی جولې می تنګ زب کوم کم ټول ومه نو مرد ټول سره خبري نسو کولای ډیر مننه قلم یار صاحب د هوادوالو اغه احساسات اغه خبري د سټایل ور دي د کاکا خبري د سټایل ور وي نو بعد د دوست خبره په اکتوبر کې د زموږ سره په کرکټ کې څوک مخ کې نه کیږي نو بیا به دغه سمات خوري نو استاد خډیر مننه ژوندای او خوشاله اوسه